دې بیان نه بعد مفتي سردار علي حقاني باندې حمله وشوه. هغه بیان کم یو ده، نو دا ویډیو سره تر اخره پورې وګورئ. دا ویډیو سره تر اخره پورې وګورئ. که زموږ چینل مو نوی سبسکرایب کړی، نو زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. دوستانو، مفتي سردار علي حقاني یو ډېر ښه مفتي دی او هر وخت یې د حق دپاره آواز اوچت کړی دی. او غټه خبره دا ده، هغه چې کوم انداز کې بیان کوي، نو هغه انداز د خلکو ډېر زیات خوښیږي. دوستانو، یو خدا چې سردار علي حقاني همیشه د ودونو پروګرامونو ته ځي او ورته بیانونه کوي، نو خلک د ډمانو په ځای عالمان راولي او ورته پې بیان کوي. او اسلام هم موږ ته دا طریقه ښولي ده چې په اسلامي طریقې باندې واده کوي. خو ملګرو، مفتي سردار علي حقاني په یو داسې مشن باندې ده چې هغه زموږ د معاشرې نه غلط کارونه ختموي او زموږ معاشرې نه خراب کارونه لرې کوي. نن سبا مفتي سردار علي حقاني د نشو بارې کې خبره کوي او هر چا ته وایي چې خلک د نشو نه منی شي، مطلب خلکو کې دا شعور راولي، او خلکو ته هم وایي چې د نشو خلاف آواز اوچت کړی. او کله چې په صوابۍ کې دا حمله وشوه، نو دغه ټایم هم دغه بیان کولو چې د منشیاتو خلاف راوځئ. او اول یې وی چې اول شروع به د نسوارو او سګرټو نه کوو، ځکه چې اول خلک وړې نشي شروع کی او دینه بعد بیا غټې نشي شروع کی. نو نسوار او سګرټ وړې نشي دي، نو موږ به دینه شروع کوو. ملګرو، ټولو ته پته ده چې د منشیاتو مافیا نه غواړي چې د نشو کاروبار دې بند شي او د هغوی د لکونو کروډونو روپو کاروبار دې بند شي. ملګرو، موږ ټول له پکار ده چې د نشو خلاف آواز اوچت کړو او زموږ روان نسل د دې ګند نه بچ شي. ملګرو، تاسو را مفتي سردار علي حقاني د دې کار باره کې څه ویل غواړئ، موږ ته لاندې په کمنټ کې ضرور نه ضرور ولیکئ. دا وه زموږ نن ویډیو. تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم.